افغان ځواکونو لخوا دوه خبرونه د یوسف رشید د وژنې په تړاو درې تنه ونیول شول او د پاوې زراتوای په کندوز کې دیارلس وسلوال طالبان وژل شوي. لیدونکو سلام، ستړي مشي په موکړې دوه مهمو خبرونو ته. افغان امنیتي ځواکونو درې کسان د آزادو او عادلانه ټاکنو د بنسټ د اجرایا مشر یوسف رشید د وژنې په تړاو ونیول. د کابل د پولیسو ویان فردوس پر مرز نن د دغو کسانو د نیولو د اعلان پر مهال د دوی نومونه په ډاګه نه کړل او دای هم ونه ویل چې دوی د کومې افراطي ډلې غړي دي. یوسف رشید له خپل موټر چلوونکي سره د ډسمبر میاشتې په درویشتمه په کابل کې د نامعلومو وسلوالو په حمله کې ووژل شو. ښاغلی رشید خپل دفتر ته پر لاره و چې وسلوالو ورباندې ډزې پیل کړې. وروستیو کې د ازادي راډیو د خبریال محمد الیاس دغې په ګډون ګڼ ژورنالیستان، فعالان او سیاستوال په ادبي حملو کې وژل شوي چې ملګرو ملتونو، افغان او بهرنیو چارواکو د حملې غندلې دي. او بل خوا دفاع وزارت وایي په کندوز کې دیارلس وسلوال طالبان وژل شوي. د افغانستان دفاع وزارت په کندوز ولایت کې د دیارلس وسلوالو طالبانو د وژل کېدو ادعا وکړه. دغه وزارت نن په یوه اعلامیه کې وویل دغه شمېر وسلوال په تېرو څلورویشتو ساعتونو کې د کندوز په بېلابېلو ساحو کې وژل شوي او اته تنه نورې ټپیان شوي دي. وسلوالو طالبانو په دې اړه رسمن کومه تبصره نه ده کړې.